د ګری دا ګنا داسې ګنا ده چې دا په ټولو ګناهونو کې د ټولو نه خطرناک ګنا ده، ځکه چې دې دا ګنا د انسان ټول عمر په عملنامه کې د ګنا روانه وي. که په مانځه کې ولاړې فرشته ستا د مانځه اجر او ثواب لیکي، دا عمل لیکي، خو لیکن ورسره دام لیکي چې اوس یې هم ږیره خرولې ده او بې مته اراده شته، ستا ګنا روانه ده. که د کاپي د غلاب پسې نښتې او الله ته چغې وخې چې خدای پاکه ما معاف کا او توبه دې ویستله، نو ټیک ده، بس بس په دغه ټیم کې ستا ګنا ودرېدله. خو که د کعبې د غلاب پسې نښتې یو جاړې، خو بیا دې مرتنیت یا د کټ کولو دی یا د خرولو دی، نو ته ګناهګار یې. په طواف کې ګناهګار یې، په حج کې ګناهګار یې، په عمره کې ګناهګار یې، په مانځه کې ولاړې ګناهګار یې، د قرآن تلاوت کې ګناهګار یې، صدقه ورکې ګناهګار یې، روژه دې نیولې ده ګناهګار یې، زکات ورکې ګناهګار یې، د دې نیکو اعمالو اجر او ثواب به میلاویږي. خو دا ګناه د همیشه لپاره روانه ده. انسان دروغ ووایي ختم شي هغه ټیم سره، ګناه ولیکلی شي، غیبت د چا وکړي ولیکلی شي، بدنظري وکړي ولیکلی شي، حسد ولیکلی شي، ګانې دې ویله ولیکلی شي. خو دا داسې ګناه ده چې دا د دې قلم اړودرېږي نه ولې، دا داسې عظیمه ګناه ده. شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا نور الله عمر قدر د حدیثو کتاب د اوجز المسالک باغی کې یو حدیث دی، وی چې چا ګیره وخروله او بریتی اوږده کړل، دې انسان ته به الله جل شانهو څلور عذابونه ورکوي. من طول شاربه عوقب بأربعة اشیاء، چا چې ګیره وخروله او بریتی اوږده کړل، دې انسان ته به الله تعالی د الله پیغمبر فرمایي څلور عذابونه ورکوي. نمبر ایک، لا یجد شفاعتی، د قیامت په ورځ به زه سفارش نه کوم. شفاعت کبرا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه به د قیامت په ورځ باندې محروم وي. مونږ خو ټول هغې ته پراته یو، مونږ وي خدایه پاکه مونږ خو ډېر ګناهګار یو، خو زه دغې ته هم سترګې دي چې د قیامت په ورځ به د الله پیغمبر زمونږ په حق کې سفارش کوي. ته په دې سره د الله د پیغمبر د سفارش نه محرومه شوې. دویم، لا یشرب من حوزی، زما د حوض کوثر نه به زه د توبه نه ورکوم. زموږ خو دې ته سترګې دي چې د قیامت په ورځ به مونږ د خپل پیغمبر سره میلاویږو، او هر امتی ته به د خپل حوض نه د الله پیغمبر جام را ډکوي او هغه ته به یې ورکوي. صرف دوه کسان به د الله پیغمبر دفع کوي، وی ورک شئ، یو هغه سړی چې ګیرې خرولي، یو بریت یې اوږده کړی، ګیرې وخروله او بریت یې پرېښودل، او که نه ګیرې وخروله او بریت یې هم کټ کړل، نو بیا خو دا په بل څه کې راغلی، د ګیرې په خرولو کې هم راغلی او د زنانو سره په مشابهت کې هم راغلی. بیا خو په داسې سړي باندې په دنیا کې د الله جل شانهو لعنت دی. نه، یو به دا سړی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دفع کوي، وی ورک شه، یو هغه سړی چې د الله په دین کې د ځان نه نوې خبرې پیدا کړي، د بدعاتو والا، یو بدعتي سړی به راشي، رامنډې به وخي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حوض ته به راځي، چې اوبه راله راکړي، فرشتې به ونیسي، وي تا ته دې اجازت نشته ځه، د الله پیغمبر به وي را پرېږدی، دا خو زما امتین دي. وي یا د الله پیغمبره، ما تدري ما احدثوا بعدک، اے د الله پیغمبره، تا ته څه پته ده ستا د وفات نه بعد دې خلکو په دین کې کوم کارونه ایستلی دي؟ پلانکی کار یې ایستلی دی بدعت، پلانکی کار یې ایستلی دی بدعت، پلانکی کار یې ایستلی دی بدعت. نو د حوض کوثر نه به دا انسان محرومه وي. دریم عذاب، ویعذب فی قبره، دې انسان باندې به د قبر عذاب ډېر زیات سخت وي. او څلورم عذاب، یبعث الله الیه المنکر والنکیر فی غضب، الله جل شانه به دې انسان ته منکر او نکیر فرشتې، چې کله انسان دفن شي او خلق تی روان شي، دغه فرشتې ول راشي او تپوسونه تی کوي، الله تعالی به دا دوه فرشتې د غوسې او د غضب په شکل کې د انسان ته راځي. دا څومره سخت عذابونه دي. دا پس شي هغه سړی چې ګیره خرای او برې دی پریخي، دا ډیر خطرناک عذابونه دي. الله تعالی دې موږ ته د دین امان را نصیب.